ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾ ರಹಮಾನ್ ರಹೀಮ್. ರಜೂನನ್ ಸೈಡ್ ಇಫೆಕ್ಟ್ ಎಡ್ವರ್ಸ್ ಇಫೆಕ್ಟ್ ಬಾಂದಿರಗಿಗು ಸೈಡ್ ಇಫೆಕ್ಟ್ ದಾದಿ ಧರ್ಮಲೋ ಹಾಗ ಅನ್ಡಿಸೈರೇಬಲ್ ಯಾ ನಾ ಮತ್ಲುಬಿ ಅಗೀಸ್ ದಿಚ್ಚಿ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟೆಡ್ ಇಫೆಕ್ಟ್ ದಿ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟೆಡ್ ಕಲಿಮಾ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟೇಷನ್ ತವೈ ಉಮೇದ್ ಯಾ ತವಕ್ಕು ಉಪಮಾನದ ಇನ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟೆಡ್ ಇಫೆಕ್ಟ್ನ ಮತ್ಲಬ್ ದಾದಿಚ್ಚಿ ಸೈಡ್ ಇಫೆಕ್ಟ್ ಹಾಗ ಅಗೀಸ್ ದಿ ಚಿ ಧರ್ಮಲೀಸ್ ಮುಗ್ ವಜೂದ್ ಕಿ ಪೈದಾ ಕವಿ ಹೋ ಮುಗ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಕಡಿವಿ یعنی دی درمالو دی تطبیق نمخ کې موږ امید وی زموږ هیله وی چې دا درمل کله موږ کاروونو دا درمل به حتمن دغه جانبي عوارض یا دغه سایډ افیکټ رامنځته کوي. د دې ایکسپیکټډ افیکټ ځکه وایي ځکه دا په کلینیکل ټرایلز کې ابزرب شوی وي، مشاهده شوی وي، کشف شوی وي. مثلا یو درمل چې کله جوړ کړلی شي هغې باندې بیا ریسرچ کیږي چې هغې ته موږ کلینیکل ټرایلز وایو. په دې ریسرچ کې دا ریسرچ په خلکو باندې کیږي، دا درمل ازمیل کیږي، درمل سیفټي باندې فوکس کیږي. نو کلینیکل ټرایلز کې یا ریسرچ کې دا ثابت شوی وي چې دغه ډرګز د استعمال سره به ناروغ ته دغه دغه افیکټس پیدا کیږي. فار ایگزامپل وروسته یو څو اگزامپلز دي. فار ایگزامپل اینټي بایوټکس کارولو سره ناوزیا، زړه بدوالی، وومیټنګ، کانګې او انوریکزیا بیشته یي. دا کلینیکل ټرایلز کې په ناروغانو باندې مشاهده شوي دي، نو دا ایکسپیکټډ افیکټ دي. دویمه خبره ده پریډکټیبل. موږ د دې افیکټس پریډکشن کولای شو، یعنی پیشګویي کولای شو، موږ اټکل کولای شو چې درمل کله موږ ناروغ ته تطبیقو ورکوي موږ هغه وخت کې دا ویلای شو چې که دا درمل ناروغ کاروي نو دغه دغه نامطلوبې اغیزې به هم په وجود کې تولیدیږي، نو دا به موږ سره سایډ افیکټس وي. دریمه خبره ده ان اوایډیبل. ان اوایډیبل دا منه چې موږ د دغه سایډ افیکټ مخه نشو نیولای. ان اوایډیبل منه مخه نه نیول، مخی نه نیولو مطلب دا دی چې ته کلم لاندې کوم اینټي بایوټکس ما لیکلې، کوم ډرګز مې لیکلې، دا چې کلم ته ناروغ ته کاروي دې سره به دغه خوا کې سایډ افیکټس یو، ته د دې مخه نه شي نیولی چې زه دې مثلا کوډین استعمالوم نو د کوډینو سره د ناروغ د کانسټیپیشن چې یو سایډ افیکټ د دې نه د ګیله نه کوي. نو موږ د دې کانسټیپیشن مخه نه شو نیولی، یا د اینټي بایوټیک کارولو سره ناروغ زړه بدوالی او کانګې او بیشتهیي وغیره لري، نو موږ د دې مخه نشو نیولی. نو سایډ افیکټس کې اوله خبره ده چې دا ایکسپیکټډ افیکټ دی، موږ امید وي، موږ یې پیشګویي یا اټکل کولای شو، موږ یې مخه هم نشو نیولی. څلورمه خبره ده مینشنډ آن پروډکټ، یعنی کوم درمل چې جوړ شي هغه بیا چې کله لانچ کیږي کلینیکونو ته راوځي، فارمیسیو ته راوځي، نو هغې باندې دغه سایډ افیکټ مینشنډ وي، ذکر وي چې د دې درملو کارولو سره به دغه دغه انډیزایریبل افیکټس هم موجود وي. پنځمه مهمه خبره دا ده چې سایډ افیکټس تر هغه وخته پورې موجود وي الانګ وي تریټمنټ، تر څو کومه وخته پورې چې موږ ناروغ ته درمل ورکو تر هغه وخته پورې به ناروغ د سایډ افیکټس نه هم ګیله کوي. شپږمه ده لیس هارمفول، یعنی سایډ افیکټ دومره ضرری نه دي، مایلډ دي، موږ دې ته نه مجبوروي چې بیا موږ د سایډ افیکټ ته وی شروع کړو. مثلا اینټي هسټامین کارولو سره ناروغ ته خوب ورځي، نو موږ دې ته نه مجبوروي، دا مایلډ سایډ افیکټس دي، یعنی مایلډ انډیزایریبل افیکټس دي چې موږ بیا اوس د سلیپنس یا د ناروغ ته چې کوم خوب ورځي، خوب جنوي، د دې تداوی سټارټ کړو، یا ناوزیا وومیټنګ وغیرہ تداوی سټارټ کړو ورته. اومه مهمه خبره دا ده چې سایډ افیکټ خم کېدلی شي، بدم کېدلی شي، یعنی د درملو چې کوم جانبي عوارض دي یا سایډ افیکټس دي دا بعض وختونو کې خم وي، بعض وختونو کې بیډم وي، بدم وي. د دې یو مثال سره ما راخستای ماینوکسیډیل. ماینوکسیډیل د هایپرټینشن لپاره کارول کېدل، د لوړ فشار لپاره کارول کېدل، دا ویزو ډایلیټرز دي، رګونو ته توسو ورکوي نو فشار ورسره ټیټیږي، د دې وجه نه هایپرټینشن کې یوز کېدل. خو وخت تیریده چې د دې ماینوکسیډیل د استعمال له وجې به انوانټیډ هیری ګروت کېده، یعنی کوم ځای باندې چې موږ نه غواړو ویښتان رش نه شي هلته به ویښتانو ګروت کوو، وده به یې کوله، نشنما به یې کوله. مثلا یو څوک نه غواړي چې ټنډه باندې ویښتانو شي یا پوزه باندې یا په غوږونو باندې، خو د ماینوکسیډیل د یوز کولو له وجې، استعمال له وجې به انوانټیډ هیری ګروت کېده. نو بیا همدغه ډاکټر صاحبانو ماینوکسیډیل اوس په موضوعي بڼه باندې، کوم چې ډرماټولوجست دي، د پوستکي متخصصین دي، اوس دوی دغه ماینوکسیډیل د دغه سایډ افیکټس نه چې انوانټیډ هیر ګروت دی د دې نه یو استفاده کوي. دا ماینوکسیډیل د په موضوعي بڼه باندې په هغه ناروغانو ته کاروي څوک چې بلډنس لري یا ګنجیان وي، یا یې ویښتان تل شوي وي، لس سر نه ویښتان تل شوي وي، نو هغې لپاره ماینوکسیډیل یوز کوي. ځکه دا ماینوکسیډیل چې کله موږ په موضوعي ډول
په سر باندې استعمال کو سکلپ سکلپ سکن باندې استعمال کو د سر چې کوم پستکی ده نو بیا د دې هیر گروت یا د ویښتانو د نشنما د ودې باعث ګرځي کوم ویښتان چې تل شوی دي ری گروتی کوي او کوم ویښتان چې موجود دي د هغه ویښتانو سټیبیلیټي ساتلو لپاره موږ ماینوکسیډیل یوز کوو نو دا یو سایډ افیکټس وو یو ښه سایډ افیکټس وو موږ د دې سایډ افیکټ نه استفاده وکړه ټریټمنټ آف بلډنس لپاره د دې وجهنه سایډ افیکټس هم کېدلی شي بدم کېدلی شي نو سایډ افیکټ خلاص داسې زده کوي چې دا هغه افیکټ انډیزایریبل افیکټس دي نامطلوبې اغیزې دي د درملو چې موږ له اول نه اکسپیکټډ وي موږ ته پته وي په لنډ ډول موږ یې پیشګویي کولی شو اټکل کولی شو موږ یې مخه نشو نیولی په پروډکټ باندې هغه درملو باندې له اول نه ذکر شوی وي تر کوم وخته پورې چې تداوی وي تر هغه وخت پورې به سایډ افیکټس هم وي مایلډ دي لیس هارمفل دي دومره ضرري نه دي ده خم کېدلی شي بدم کېدلی شي او دا ټولې افیکټس چې کوم دي دا به په یو تیراپیوټیک ډوز باندې وي اگزامپلز ما خستی دی مثلا کلم چی یو ناروغ ته موږ انټی بایوټیک ورکوو نو د انټی بایوټیک د استعمال له وجې له ناروغ اکثره د ناوز یا زړه بدوالي وومیټنګ کانګې یا کای کول انوریکس یا بیشتیایی ډایریا اسهالات د دې نه ګیله کوي اوس دا ناوز یا وومیټنګ انوریکس یا دا ګوره موږ ته له اول نه پته وي د دې اکسپیکټډ افیکټ دی کلینیکل ٹرائلس کې دا افیکټ معلوم شوی چې ناروغ د انټی بایوټیک کارولو سره دا ستونزې لري موږ یې اول نه پیشګویي کولی شو موږ د دې مخه هم نشو نیولی چې ناروغ د انټی بایوټیک کاروي او دا ستونزې دې ورته نه وي او دا په هغه انټی بایوټیک سایډ باندې لیکلي هم وي کوم درمل چې کله موږ ورکو هغه باندې سایډ افیکټس کې لیکلي وي بل دا دومره هارمفل افیکټ نه دي چې موږ مجبور کړي چې یو ناروغ جدي پاملرنې لاندې ونیسو هاسپیټلایزډ کړو یا د مرګ باعث وګرځي سیمیلرلی کوډین دی کوډین بیا په کف کې اکثر استعمالیږي ټوخی وغیرہ کې دا کوډین بیا د کانسٹیپیشن یا د قبضیت باعث ګرځي همداسې اینټی هسټامین فار ایگزامپل کلورفینایرامین ڈائفینہیڈرامین یا هم پرومیتازین وغیرہ دا چې کله موږ ناروغ ته ورکو دا الرجیک کې اکثر استعمالیږي نو دا بیا د ډراوزنس یا د سلیپی موډ باعث ګرځي انسان خوب جن شي خوب ورځي نشه غونتې وي همداسې ایټروپین استعمال سره ډرای ماوت یا د خولې وچوالي نه ناروغ ګیله کوي نو دې ته بیا موږ سایډ افیکټس وایي مایلډ دي اکسپیکټډ دی کلینیکل ټرایلس کې ریسرچ کې معلوم شوی وي پروډکټ باندې لیکلی وي دې ټول ته موږ سایډ افیکټس وایو مهمه خبره دا نوٹ کې سیلف ریزالو چې دا ټولې ستونزې په خپله حل کیږي کلم چې ته انټی بایوټیک بند کې دغه ستونزې چې کوم سایډ افیکټس د خپلې منځ ځي یا کوډین استعمال بند کې کانسټیپیشن نه منځ ځي نو دا په خپله ښه کیږي تداوی ته ضرورت یا اړتیا نه وي موجوده سیکنډ کې دی ایڈورس افیکټ ایڈورس افیکټ دا هم ان ایکسپیکټډ افیکټ دی هلته سایډ افیکټ چې کوم دا ایکسپیکټډ وو هو ایڈورس ان ایکسپیکټ ان ایکسپیکټډ دا ونه چې موږ د درملو د تطبیق په وخت کې هیڅ امید نه وي هیڅ توقع نه وي چې درمل به دا افیکټ شو کې خو غیر متوقع افیکټس وي دې ته ځکه ایڈورس افیکټ وایي ان پریډکټیبل دا ونه چې د درملو د تطبیق په وخت کې موږ هیڅ اټکل نشو کولای هیڅ پیشګویي نشو کولای هیڅ لمخ کې نه خبر نه و چې دا درمل به دا افیکټ شو کوي نه ایڈورس افیکټ همیشه لپاره ان ایکسپیکټډ وي موږ فکر هم نه یو موږ امید هم نه وي موږ لا ول نه اٹکل هم نشو کولای ان ډیزایربل وي موږ یې نه غواړو څلورم مهم خبر دا چې ایڈورس افیکټ ویری فرام پیشنټ ټو پیشنټ یو ناروغ نه بل ناروغ ته فرق کوي شاید یو ناروغ کې ایڈورس افیکټ شو شي ظاهر کړلی شي شاید یو ناروغ ته موږ درمل وکړو خو کیس کوم ایڈورس افیکټ شو نه شي څرګند نه شي پنځمه خبره دا چې ایڈورس افیکټ مور هارمفل دی ډیر ضروري دی سیویر دی نسبت سایڈ افیکٹ تا ځکه چې ایڈورس افیکٹ کله کله دومره شدید وی دومره ناوړه اغیز وی ضروری افیکٹس وی چې موږ مجبور کی چې ناروغ هاسپیټلایزډ کو ناروغ ایون موږ نډیت یا مرګ حالت ته هم بولې شي نسبت سایڈ افیکٹ ته ایڈورس افیکٹ ډیر هارم فل دی او شپږم خبر دا چې آلویز بیڈ همیشه لپاره ایڈورس افیکٹ بد وی همیشه لپاره ایڈورس افیکټ ضروري وي هیڅ کله هم ایڈورس افیکټ ښه نشي کېدلی خو سایډ افیکټ بعضې وختونو کې ښه وي بعضې وختونو کې بد هم وي فار ایگزامپل تیلیډومایډ
تلیډومایټ سلیپینګ پیلز دی یا د خوب ګولې دی. په خو به دا تلیډومایټ سیف درمل وو، یو محفوظ درمل به وو، خزو به پرېګنینسي کې یا د حمل په وخت کې هم استعمالول. وروسته بیا پته ولګېده، شاید تاسو د تلیډومایټ ډیزاسټر نوم اورېدلی وي، پته ولګېده چې هغه میرمنې کوم چې تلیډومایټ یوز کوي دغه تلیډومایټ د فوکومیلیا باعث ګرځي. فوکومیلیا هغه حالت ته وایي چې کله پکې یو ماشوم پیدا کیږي داسې حالت کې پیدا شي چې کانجینیټل میل فارمیشن ولري، یعنی د هغه ماشوم یا ماشومې چې کوم لاسونه دي هینډ او فوټس وغیرہ، د لاسونه او پښې یوازې له ټرنک یا له تنې سره وصلې، نورې چې کوم د اپر لیم یا د لوور لیم پراکسیمل برخې دي دا نه وي. دا به زه یو انځور کې در سره شریک کړم. نو کله چې د اپر لیم او د لوور لیم پراکسیمل برخې نه وي، لکه ورون یا لیگز وغیرہ، اپر لیم کې کفارس کو بیا چې کوم همرس دی، مټ وغیرہ دا، او ښکته آرم، فور آرم، دا چې کوم برخې دا نه وي، ډایرکټ هینډ له ټرنک سره وصل وي، بس دې حالت ته بیا موږ فوکومیلیا وایو. نو اوس دا فوکومیلیا د تلایډومایډ یو غدای ایڈورس افیکٹ ہے، ځکه دا موږ اټس ایکسپیکټډ کړی نه، او موږ به سیفلی استعمالول، موږ مخکې نه پیشګوئی نشو کولای. او بل دا چې مور هارمفل ده، ډیر ضروری ده نسبت اکیوټ یا سایډ افیکټ ته. دوی مثال میں اخستے پریماکوین، پریماکوین بیا اینٹی ملیریل ڈرگز دی، ملیریا کې استعمالیږي. بعضی ناروغان داسې دي چې هغه کله چې جی سکس پی ڈی ڈیفیشنسی انیمیا ولري، گلوکوز سکس فاسفیٹ ڈی ہائیڈروجنیز د انزائم د آر بی سی سائٹوپلازم کې موجود ده، دا د حجرې پروټیکشن کوي، د سیل ممبران پرمیبلٹی ساتي. کله چې یو څوک داسې حالت کې پیدا شي چې هغه د گلوکوز سکس فاسفیٹ ڈی ہائیڈروجنیز انزائم ڈیفیشنسی ولري، نو دوی ته چې کله دوی کله چې ملریا ونیسي او تور ته پریماکوین ورکې، دا پریماکوین به لاړ شي بلډ ته، د وینې نه به دا پریماکوین ډایرکټ لاړ شي آر بی سی داخل ته، آر بی سی به ډینیچر شي، تخریب به شي، آر بی سی چې کله ماتې شي، د آر بی سی د ماتوالي له وجې به کم هونی رامنځته کیږي، او دې کم هونی ته به بیا موږ وایو هیمولایټک انیمیا. هیمولایټک انیمیا هغې کم هونی ته وایي چې پکې د آر بی سی تخریب نسبت تولید ته ډیر شي. نو ضروری خبره ده کله چې تولید نورمال دی خو تخریب ډیر دی، نو آر بی سی شمیر به کمیږي، دې ته وایي هیمولایټک انیمیا. نو پریماکوین چې ته یو داسې ناروغ ته وکاره چې هغه اول نه جی سکس پی ڈی ڈیفیشنسی انیمیا لري، او د کې یو ناڅاپه هیمولایټک انیمیا ورکې، او دا هغه وخت کې کله چې ناروغ پریماکوین استعمال کړي، نو د کې به هیمولایټک انیمیا وي. نو دلته ما پورته یو خبره لیکلې، ویری فرام پیشنٹ ټو پیشنٹ، ایڈورس افیکټ اکثره یو ناروغ نه بل ناروغ ته فرق کوي. هغه وجه دا ده که یو شخص نارمل آر بی سی ولري، که هیڅ کوم جی سکس پی ڈی ڈیفیشنسی ونه لري، دوی ته که پریماکوین یوز کړل شي په دوی کې هیمولایټک انیمیا چانسز نه وي. خو که یو ناروغ دغه ستونزه ولري، جی سکس پی ڈی ڈیفیشنسی انیمیا وي، او موږ ته پته نه وي، موږ دته پریماکوین ورکو، نو دا به د هیمولایټک انیمیا باعث وګرځي، او بالاخره به د جانډیس یا د زیړي باعث ګرځي. نو هیمولایټک انیمیا ان کیس آف پریماکوین دا یو ایڈورس افیکټ ده. دریم نایټروفورانټاین، نایټروفورانټاین اینٹی بایوټکس دی. کله چې یو ناروغ وي، هغه یو ٹی آئی ولري، بولی لارو انتانات ولري، یورینری ٹریکٹ انفیکشن ولري، او موږ ورته نایټروفورانټاین ورکو. د نایټروفورانټاین دی ورکول نه وروسته سبا ډایرکټ درته مریض راځي، ناروغ تک زیړ شوی دی، جانډیس ته سترګې زیړې دي، سکلیرای زیړ د محاتې غشا وي، پوستکی زیړ شوی دی، ته موږ جانډیس وایو. نو د دې علت شي د دې جانډیس اصل کې ایڈورس افیکټ د نایټروفورانټاین. د دې علت دا ده چې دا ناروغ به حتمن جی سکس پی ڈی ڈیفیشنسی انیمیا لري. تا چې کله نایټروفورانټاین ورکړل، دا لاړل د آر بی سی داخل ته، آر بی سی ڈی نیچر شو، تخریب شولې، آر بی سی دی تخریب نه وروسته هیموګلوبین وینې ته آزاد شه، دا هیموګلوبین به په ادرارو کې وزي، نو ناروغ به ورکې هیموګلوبینوریا، ناروغ ادرار به داسې براون کلر کې شي، نسواري رنگ به واخلي، همدا شی د هیموګلوبین میتابولیزم به شروع شي. د هیموګلوبین میټابولیزم کې بیشمی کې بیا وایي هیموګلوبین کې هم او ګلوبین برخه ده، ګلوبین پروټین ده، هم به بایلیورډین او بیا بیلروبین باندې، نو بیلروبین ساویه به په وجود کې لوړه شي، هایپر بیلروبینیمیا به ورکې، دغه بیلروبین ساویه چې کله وجود کې لوړه شوه، دا به راځي زموږ تاسې په د سترګې په سپینه برخه کې چې کومه سکلیرا دلته جمع کوي، سترګې به مو زیړې شي،
پوستکی کې تجمع کوي، محاتي غشا او کې دا به مزیر شي، نو ناروغ به جانډس ته لاړ شي. نو کله اوس دغه نایټروفرانټاین موږ یو ټی آی کې استعمالوي شو، خو شاید یو نیم ناروغ کې جانډس زیړی ورکړي، شاید کوم کې ور نه کړي. چا چې جی سکسپیډي ډیفیشنسي نه مېل لره کې جانډس ورکوي، زیړی ورکوي، چا چې نه لرله هغه نارملي یو ټی آی ورسره ٹریټډ کیږي. نو د دې وجه نه ایڈورس افیکټ موسٹلی پیشنٹ ٹو پیشنٹ فرق کوي. نو په لنډ ډول به داسې وي چې ایڈورس افیکټ هغه افیکټس دي چې انایکسپیکټډ وي، انپرډکټیبل وي، انډیزایریبل وي، ویری فرام پیشنٹ ٹو پیشنٹ، ډیر هارمفل وي، جدي پاملرنې ته ضرورت لري، همیش لپاره دا ضروري وي. مثلا تلیډوماید له وجې فوکومیلیا او پریماکوین له وجې هیمولایټیک انیمیا، او یا هم نایټروفرنټاین د استعمال له وجې ناروغ جانډس یا زیړی زیړي سره مخامخ کېدل. دا وو یو څه د سایډ افیکټ او د ایډورس افیکټ ترمنځ فرقونه.